بعد این سیزن رو دست دیدید که افراد حالاتی که بسترمان بندی پرستی زیر سیزن افواه دی که اغفر مسلمان هر وقت فرد دی لبرمونس شو روجشوا هر ذر که در رمضان میاشر از این مسلمان و روجنس در مانگو وقتی قدر از دی بمونس کرد او بازی سیزن دستی دی که اغا به یو خاص وقت سر تعلق لري لکه جهاد که یو خاص وقت داسې وي چې هغه راشي او یو مسلمان ته تکلیف ورسېږي نو د هغه په بل مسلمان رور باندې بیا جهاد فرض کېږي. د شریعت او د اسلام د الله او د الله د رسول له وینا مطابق چې یو کافر د مسلمان په ځمکه حمله وکړي دې ته دفاعي جهاد بیا وایي. په دغه مسلمانانو باندې جهاد فرض عین دی. فرض عین داسې مثال لکه مونځ، روژه. که یو سړی بیا جهاد نه کوي نو د خدای په نیز بیا دی ګناهګار. خو دغه مسلمان چې چا باندې کافر حمله کړې ده او په چا جهاد فرض دی، که دغه مسلمان د هغه کافر طاقت نشي لرلی بیا د هغه مسلمان ملک ګاونډي بل مسلمان باندې جهاد فرض عین دی. که هغه ګاونډي مسلمان هم طاقت نشي لرلی ناری پسې خواږي چې بیا کوم مسلمان ملک په هغې جهاد فرض عین دی. دې ته دفاعي جهاد وایي چې کله کافر په مسلمان حمله وکړي اوس د جهاد متعلق به مسلمان دوه ګټې دي. یوه ګټه د ده کامیابي ده چې دې کافر مړه کړي او په خپله قاضي جوړ شي، د کافر غنیمت حاصل کړي، وطن ترې وګټي، او دویم فتح او دویم کامیابی د مسلمان ګورې شهادت هم دی. موږ ګټه دې ته وایو چې وطن قبضه کړو، موږ ګټه دې ته وایو چې دشمن وتښتو. نه خدای او د خدای رسول دې ته هم ګټه وایي او دې ته هم ګټه وایي چې انسان شهید شو، مان دلا، زوی دلا، پلار پرې مړ شو، دا انسان هم د خدای په نیز باندې کامیاب انسان دی. د احد په میدان کې د نبی علیه السلام نه دواړه خبرې ښکاره دي. د بدر په میدان کې اویا کافران ملګر مسلمان سورن کسه شهیدان شو، کافران اویا ملګر شو. لیکن ورپسې بیا د احد میدان چې کله راغی نو پاره کې اویا کسان مسلمانان شهیدان کیږي. اوس دا څوک نه وایي او نه نبی علیه السلام دا وایي چې موږ شکست خوړولې زموږ وروڼه شهیدان دي، نه دا څوک نه وایي، بلکې دغه شهادت چې د احد په میدان کې مسلمان ته ورسېد نو دا کامیابي او فتح ده. او دا ولې ته به وایي چې سړی مړ شي دا کامیابي ده؟ بېشک لویا کامیابی دا اللہ رضا دا، لویا کامیابی دا چې دا خپل مال او دا خپل سر دا خدای په دربار کې وقف کې. ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنه. دا خپل نفس او دا مال دا الله لاس وقف کې دینه لکه قرباني بل نه کړه. نو چې یو سړی خپل سر دا خدای په لار کې وقف کې، خپل مال د خدای په لار کې بیلی، خپل سر د خدای په لار کې بیلی، دین غټه کامیابی بلل کېږي. د مسلمان د پاره یا خو شهادت دی
او یا د مسلمان د پارا قاضی جوړی د دې دوه خبرې یا قاضی او یا شهید ممکن دا جهادونه او دا پوزونه او دا روجې او د سونه د اوړي روجې ده او دا د ژمي موز دي او یخې اوبه دي او ګرمې دي او دا د دنیا کار فری دی او دا د دین پسې من دی وو دا څه لپاره الله راضي کولو لپاره بل غرض نشته جنت ګټلو لپاره الله راضي کولو لپاره او جنت ګټلو لپاره او د شهادت نه دې لاره جنت قبله راوستره سڑے شہید کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ شہید اور دنور عمر میں کی بنیادی فرق بل انسان کی مری دا جدا حکم شہید کی کل امری دمار نمہ کے اللہ دا تقبل جنت اور جنت کو لے حکم اور دا شہید ویلہ لادا دا وجود ندل مکے سر تجیر سے جنتی اللہ دے بخلی دربار کے قبول تم حدا کے خدا اعلان کہ ملک کو دیتا ہے ملک کو نہیں کہ دا ملک ہے کہ دا ملک بنا یا اور جلدی دی ولا کہ اللہ نے حضور خدا کی توجہ کا تو ہوئے گئے او بلا کہ اللہ فرمائے بن احیاء عند رب یرزقون دا جلدی دی اللہ کرے نا کی حضور گورا خدا میں ایمان فرحین بما آتاهم اللہ من فضله اللہ کی لکم اقبل نعمت و اقبل کم احسان او کم اعزاز و اکرام و اقبل دیتانے خوشحال جی قدر لوی سعادت تے دیر لوی خوشت اسمتی دا لکہ صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین اغیب و قضان نبوی دیتا جہاد بیدان نبیدان لکہ خلصان مرسیر لو خود میدان اخاف و خود میدان یو صحابی بن برگری چوئی وی انا را تشابا چی جنگی گو شیدان چو امرگری یو کودے لگ پس او لیل سرعان کو لگ مجھے سبر ایک او وی زمان پخدے قسمی دا صحابی مرگری چوئی چی دا خود پدر اگر دا پاس ما تا دا جنت سور اکاری ما تشاری رہا وی بین پر اکبر اکبر ما تشاری رہا حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ عنہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دوارا ناستی ہو دو حد میدان دو سبا جل دوڑی دوارا یو بل توی جل کر آزر یو دعا دو زبا دعا کم تبا پیمین ہوئے اگر وہ اسبا دعا کے زبا پیمین ہوئے پیڑے رکھا دا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ فرمائی دین مع شرو و بشرو نے کم لگ تکان کی دے جنت دے دنیا کے اور تمہیں نشو دیو کو کی دے وی ما وی کھن دا وان مگر دعا کو مصیب تے دعا ہے وی ما نو پتی اللہ تعالی نے دی عمر بد کا کر مقابلہ لاوا اذا قفت لو ما ما پتر ہو او خیر کہ تو دے اور سے مولا سر دے کالو وی اگے امین بیبیا ما تا قوی رب المرگرے عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ کہ قول زدو آکم لما قاریتا نینو آن وی خدا اکرام لما دے امال جد کا پیسر مقابل را آن شد آگا پتور را آن وانا ما پتور وی او اخیرا کے موی امال مکنی او بیارا نا پوز ام پریکی تو بون ام پریکی شند ام پریکی او سر کے مانا او باتی او دا سینم را لفتی او دا دوا او دا سینر آن را او باتی جدا قیامت پر رضول خدای پر دربار کی اور مقامت شب او مانا اللہ تقوز کی چیہا عبداللہ ابن جحش مالا دے سر ہو دی زمان دے دین دے پارتا سکڑی دی جدا خدای لکا خلی جواب ورنکم صرف دونہ و تو انچہ اللہ زمان دے شکل تو کو نتقا مجھے در ہو دی اے مختہ میں بولا او دی وجود تا میں بولا دی سینے تا میں بولا تقا مجھے لکا خدای رو دی بس تقا چیہ اللہ دے دور مقامت شب وی سبا کی جنگ میدان گرم تو
وی زماده یو مضبوط کافر سره مقابله را هغه دعا می خدای قبول کړه. وی ما غو پتورا و زاغ پتورا و ما غو هغه زو عالم اخره کې په ما له خدای بری را کوثر می دی راو. وی ما وی که زما دعا قبول ده معلومی گی دا چه زما درو عبدالله ابن جحش دعا غفر قبول ده. وی سو گورم که دا غم ده یو مضبوط کافر سره تو باندې لگیا ده پسار که اغیم و یو دیم وی اخیره که دیو قطور باندې را پره و شهید شو. وی بیا چی بیده شهده و لاشون قتل در عبدالله ابن جحش کما دعا ده خدای پا دربار کره و آغا قبول آوا که ولی من نیپوز آوا نیسترگه وی نیپو گونه و نیشون ده وی نیروز ده وی او چی سینه می ولی وقت سینه شنیده ده و ازلاو سینه تیو جو ایمایوی چی سیک زمان دعا خدای قبول اکلا زما د برګری عبدالله ابن جحش دعا خدای قبول اکلا او افتوس نکو چه افتوس زما د دعا ده آغا دعا ډیره بده ده سینه دان نپره کولو دا دعا کول چه خدای مان کافر مسلو کی بود و غدور و سر گرانو با دیدا سانا خبر مدن لیکن ندی سیزا را اجر و دیا را خواب و دخلی فنن جدیا را اجر دا چه اشتا فضلی کی بیتا لگا دیا را دا مرس ندیگی مرس ناغ سلی دا شادت ناغ سلی ریگی که دا چاپ و مرد یقین که دا چاپ دایا سلی که دا مرم او کوم وخت ما د الله مقرر کړی دا غیر نه یو څه کوم مخ کېدل ته نه یو څه کوم وځو کېدل ته نو بیا لکه د بوت دله په خپل کټ کې مرګ ته دی او د جوان مرد او د بهادرې د دشمن په مقابله کې مرګ ته دی بیا خو د دشمن مقابله کې د مرو په شان باندې دی. ابو ایوب انصاری رضی الله عنه بوډا دی بالکل بوډا دا چې حق را سیدلې چې په کوم ځای ګرځي لیکن تم رو جہادو رو چکے دل لاغے در اس دوشے بیلے اور جہاد کے شرکت کرے لے اخیرہ کی خدی وقت ہوئی جیسا لے نو خطر کر دے دو حجدان کا دور سلا وجہ تو کر دے دے نشید پا کیا پتورا غزار کو لے شے وی ما سید نبی علیہ السلام رو شہید کم مرتبیہ و کم سوابون ہو رہی دے تو کہ خدی پا دروار کی بسوان اکار جمال خدی شادت مانا په هغه بوډاوالي کې په کوټه ګرځېده او د قطبالدولیې په جهاد کې قطبالدولیې کې کافرو سره لوی جهاد شوی دی په هغې کې شهید شو هغه سپینګیري بوډا مدینې منورې نه قطبالدولیې ته لاړ څومره لوړې همیاشت په مانده ده او اوس هم د هغه قبر د قطبالدولیې د یو لوی صحرا د یو لوی لارې په غاړه باندې د هغه په قطبالدولیې کې قبر ده. دا سوچے نا کہ بڑے موضع کم کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وہ خدا ایک بات ہمارا شادت کرو اللہ نے شادت مر گرا جائے وہ صحابی اور قلب کے پل دے رہا ہوں وہ بابا شادت کو آرے وہ مدینہ منہ والا کس رکھے لگار سے جنہ جہاد میدان میں شادت کو کو آرے ناس مدینہ منہ والا کے انہ خدا شادت سنہ کو آرے اگر وہ تو خاندلوے عبداللہ مدیر جہاد میں رفی غمبر رضی اللہ عنہ مر گرد جائے او مارو وقت خدای نے شہادت وقت او خدای پتا منظوری نمال دا مدینہ منورہ کیم شہادت لکھو دی او مکہ کیو شوا لسان مانگوزا اور مکہ کیو لسان من دیکھو او قیرت شورو کا او دا مغیرے پی شعبہ رضی اللہ عنہ یو غلام ابو لعلعا اغفی پی یو خنجر شاتن غزارا فد املا باندی او خنجر تخیر تکوری اپوری او پاغذیر اپریوت ہو کی صحابه کرام چې دا شهادتونه مقصد جور خدا ته کو لیکن هغه ته دا پته وه دې نه خبر وو چې د دنیا ته جود فانی جود نه فانی دنیا نه فانی زندگی له څه پته لګي چې څنګه خاتمه به څنګه کېږي موږ ته څه پته لګي چې دا موږ خاتمه او ایمان او په ایمان نه دی خدای دې موږ خاتمه او ایمان موږ به جنت ته ځو او موږ به دوزخ ته ځو لیکن رب العالمین کی شہید کا پارا تم مرتبہ و تم ثواب و تم اجر مقرر کرے رب العالمین نبی علیہ السلام فرمائی کہ کلا دبدر با کو حلاو او دوی خدای کا اور مخامخ شو او اللہ ذو الجلال و تکم انعامات و رکل نو خدای پاتی تکوتو یہ شہادہ نور تقوارا وی خدای پاکا یوسی دوارو اباونو شو وی نتا سگوار ہے شاہ بے ہوا ہے
څه نعمت او څه احسان دی غواړې را لکوم در باندې هغه نعمت در کوم وی خدمو خو یو سوال دی څه دی ادا دې چې خدای واپس کړم دنیا ته ولې یو ځل بیا ستا په لر کښې ایدا دا غواړ وی نه دا خو زما سرتېره داسې کوم یو ځل چې سړی مړ شي بیا چې دنیا ته ځي وی خدم خدای پاکه یو بل درخواست دی زموږ هغه ومنه هغه څه دی وی زموږ دا یو اعلان ته خپلو مسلمانانو وروڼو ته زموږ هغه اعلان ورته ورسوه دی څه اعلان کوی وی دا اعلان کو چې موږ خدای سره کله مخامخ شو نو موږ د خدای نه خوشحاله یو الله زموږ نه خوشحاله یو بل دبو عنا اخواننا زموږ قبرونه چې په دنیا کې دي هغې ته زموږ د طرف نه دا خبر او اعلان ورسوی بأن قد رضینا ورضی عنا چې موږ د خدای نه خوشحاله یو الله زموږ نه خوشحاله نو حضرت جبریل علیه السلام ته الله دا آیت ورته دغه قرآن آیت بیا منسوخ شوی دی پیغمبر علیه السلام نه دا مستقل آیت راوړ بلغوا عنا اخواننا لکم رونو ته زموږ د طرف نه دا اطلاو اعلان ورسوی بأن قد رضینا ورضی عنا چې موږ هم د خدای نه خوشحاله یو الله زموږ نه خوشحاله یو صحابي فرمایي دا مستقل آیات و موږ په مانځه کښې لوستو چې د منسوخو تلاوت وایي بیا را دې آیت تلاوت نه او د خپله د دواړو دعانو سردار فرمایي ګوره نبی علیه السلام فرمایي وجدت ان اقتل في سبيل الله ثم احيا ثم اقتل ثم احيا ثم اقتل وي دا مې ارمان دی نبی علیه السلام فرمایي چې د خدای په لار کښې شهید شم او بیا جم دیشم بیا شهید شم بیا جم دیشم بیا شهید شم بیا جم دیشم بیا شهید دا بی تمنا دا ورمان حالانکہ نہ نبوت اور پیغمبر نہ مرد اوچت مرد بل جائے تو دمگا تارے بات نمتوال پھر پیغمبر کو دیر ہوئے مرد بارا نو پیغمبر دا شہادت مرد بکواری شہادت مرد بکواری دا نبوت مرد بینے کمن دمگا علماء کرام نے جواب کئی کہ بعض وقتی او شیف مرد بکی گوی خود سڑی و تشوق او من پیر کہ او سڑی دے او وقت مثلا حق وراک پروس تے خد پولا و دنیا وراکونا پراتے دی او بیت باقی کی مجھے کی دلو دی چټنه ته اړه کېږي د چټنې خو معمولې شی دی خو د هغې هغه قوت او هغه عزت دی چې د هغه ښه خوراک والا مغې ته شوق یو وخت کښې پیدا شي دسرنګې د پیغمبر علیه السلام د نبوت مرتبه ډېره زیاته اوچته ده لیکن شهادت کښې چې کوم خوند او کوم عزت دی نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم پخپله د هغې ارمان کړي او مرګ نه موږ یرېږي حضرت خنسا رضی الله تعالی عنها د پیغمبر علیه السلام صحابیه ده او شاعر ده خاوند یې مړ شوي وو څلور زامن یې پاتې او دې د هغه خپلو څلورو واړو زامنو تربیت وکړ چې کله هغه زامن بالغان شو او ښه طاقتمن شو ورنن سبا یو مور د بچي په د هغه خبره چې په یخ اوبو پوده سره خفه کېږي جهاد خو لا ډېره لویه خبره زه به جهاد ته ځم مور به منې کوي پلار به منې کوي دغه مور ده او څلور زامن او د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دور او زمانه ده یو جهاد ګرم دی او جوړ دی همدقه د قطم دوني جهاد دې خنسا رضی الله عنها څلور واړه زامن را غونډ کړل چې بچې دې ورته پوښتنه نه کوم وي زه څه کم مور یې وي ته ډېره ښه مور یې وي نه تاسو تربیت څه ښه کړې دی که حرام وي مور یې تاسو زموږ ډېر ښه اخلاقي تربیت زموږ د پلار نه د مرګ نه پس تا زموږ ډېر ښه تربیت وکړو موږ ته دې ښه اخلاق او دین وکړو وي ستاسو د پلار په جامه خو مې څه داغ نه دی غرودو وي نه مور یې موږ سره سر سپین کړ بل خاوند دی ونه لیکن تا داسې جوړ نه دی چې یو کال باندې داسې عمل کوي چې زموږ د پلار په جامه دې داغ غرودې دی وي ښه به دوی ورته پوس ته ورته جوړ کړو وي زما حق په ځان منې وي او مورې بلکل ډېر لوی حق موږ ستا منې وی که نه یو خبر درته وکړم هغه به ومنې وی مورې وایه موږ ستا کومه خبره نه ده منلې وی نه واده را سره وکړې مورې واده وی ښه تاسو ته پته ده چې چا له حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زما جهاد نه کافرانه سره او د لوی دشمن سره مقابله ده نه مسلمان نو تاسو به ځای په دې جهاد کښې به شرکت کوی او داسې شرکت نه چې ځان به بد کوی دی مرګ نه چې کله د جنګ اور ګرم شو نو یو یو به ورته او که لږ هم تاسو سستي وکړه جنګ په دې میدان کښې
د قیامت پر ولستاس بیا د خپل حق حقوق خپل حق در نه بابا مور دې اوبه چې وته چې مور به پرواده وو چې تبه خپه اته نو وو چې تبه خپه نشي او دا خو زموږ لپاره ډېر لوی فخر دی چې ته موږ ته دا خبره کوې لام د جګړې دا او چې کله د کافرانو مقابله کې جګړه راشي یو ورمخې شي بل ورمخې شي بل ورمخې شي څلور واړه دا باندې کېده زلمي دا باندې دغه یو مور پاتې شو د زکاوت دی مخکې چې دوی د بیو جهاد کې د نبی علیه السلام په جوړ او زامن یې شهیدان شو زامن یې شهیدان شو دا راغله په میدان کې خبر شو او ما ما او درې بچو وې زنن خوشاله نن زه خوشاله مو زما ولنه سکون مونږ او زه پدې د خدای یقین او د الله نه دا توقع ساتم چې زما تاسو روحونه تاسو د پلار او د نبی کریم صلی الله علیه و سلم سره د حوض کوثر په مو کې ګټه ده نن پدې ښکاره او نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي کنه د شهدا او د ارواح مطالعه ارواح په جو د پیر قدرت ناغی روحونا ما دا یو شنع الوطاکی دا یو شنع الوطاکی کی بداغی روحونا پراتی لها قنادیل معلقت تحت العرش او داغی دا پارا بدا عرش لا تجالی مقرر زین بید عرش لا دی تصرح من الجنة حیث شاعت کہ کم دیکھے خوخی پا جنت کی بجن کرے لگا نادا شہداء دا روحونا مطالح خمرا نیت بنی جنت کرے انور مسلمانانو نے کافر و حجرین تلی اور شہداء ارواح دا خدے دا عرش لان دا جنت ترتی کم دیکھ کی رضوی خواہی پا جنت کی چکر ہے یا او دا پیغمبر وجود نہ خوری کی گئے بل دا شہید وجود نہ خوری کی نا دا شہید پر لوی مرتبہ دا لوی مرتبہ دا شہادت تا معمولی مرتبہ دا اور او رات آن کارن دا دا خپل سرنا دا خدے دا پارا زنگر او دا خدای دا دید دا پارا خپل دا دا دنگل بحثا سانا خبر دا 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 لیکن آغا سالے کی پا مرگ یا قلسا جی مونگو دا مکی دا پارا جنگ شو کنا کنا مکی دا پارا کو پاک مولو پا دیدیو جی بیلی مولو برو دا پارا جنگ شو کنا کو پرو رسو بیلی یا پا دید مولو تا والی دا مکی سلام مینا دا بچی دا پارا مونگا کو پاک آلو مام بولو مونگا کارکر سازی دا چاو پر کو پاک دی آوان اس کو میران تاری مندگا بلکہ نام دنیا دے یو ملگری دے پارا دا خلق یو بلکر اشاری کے یو ملگون دے مندے ویسے نو دا بل پسر کے اکثر کالی مندے دا بل پسر کے لاکھ یو مندے دا بل دا زمکی دے پارا ستانے یو گاونڈیو دے یو دوست دا زمکی دے پارا سروار کے یو سر دے بیل و ملک دے یہاں تر زانو دے نو یا خیر نے بھی جہاں نے مطلب دے اور رقبل پتی دے پارا رقبل دوست دے پتی دے غیرت دے پارا زانو دے معلومی گی لیکن دین دار رقبل دوست دے غیرت نمک کو بنا کہ دین دار رقبل دوست اور رقبل رو دا غیرت نو دا رقبتینا اور دا رضمت کے نمکو کارے دل کو دین بلے دیا دا لگا تو صحابہ کرام تو دین کو کارے دین دار محبت و منوا زمین سے قربانا وانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دی حضرت صاحب رضی اللہ عنہ پی عمر علیہ السلام کرا دے اور پدا سے عجیبت کے فیر تیرا صحابی ہدایت کے اٹھے دوڑ ڈال دے دے کمزور تو شکلے دے او چنڈے لٹی دی مہمان دی دانی دی قد ایک ساتھ جبا مند دے رہے نبی علیہ السلام کا مخامخ کے ناس تاو پیغمبر علیہ السلام کا سجارا پیدا خدای رسول یہ او تقوص دا نکو او دا اسلام او دا ایمان تو یہ او میاشنی مبلکی دا میاشنم کمیر دے شیئے
وي ما خدای په کړی ما خدای ځان تفریح ما به جنت ځان تفریح ما به جنت داخل ځان تفریح او چاري نبی رسول الله مخه فرمایي چې هلته څه چل شوی دی ولې دا چا خفه کړی وي صاحب زه چاتم چې کېنم څوک به هرې ځای وړی زما په لوښو څوک اوبه نه څښي ما سره څوک یو ځای خوراک نه کوي ولکه مې دا سودا راغلې چې خدای زه خو تا پیدا کړی او مانا کو دنیا کی خلق نفرت تھی اتے نہ قیامت کے لانا خدا سے نفرت ہوئی سکادا جنت رہا نفرت ہوئی سکادا جنت رہا خوری رہا نفرت ہوئی نا میرے کی سودا رہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائے اے صاحب کہ تادا خدا او زمان کا بیداری اکرا ننر جنت پر اندار تقریری خدا پر اندار تقریری خدا پر اشتی پر اندار او کہ زمان او دا خدا کا بیداری دیو نکلا نری د جنا پوری دان ته پری نری جنا دان ته پری اور بر خدای دان ته چل کوي یی جیسو ما ته یو ځای خوراک نه کوي څوک شین راکې لو خور ته نه راکې نبی له سره په مسجد کې ولګه جو تا واده تل کی وی او د خدای یو فعاده حضرت عمرو بن وهب رضی الله عنه په دې مجلس کې بونو کډیر مالدار نه بونو خدا قبیله او صحابي دې او مالدار دے داغی اولی بود او نبی علیہ السلام کا راغلوی زمان دا لوگا کسو کے کوڑ گوڑی چاہتے کو نکالا حضور پاک مبارک یو قواب القوقع تلوی عمر بن وحشتا صحابہ ورطوی رکھ دے رسول اللہ تو کم دے ملوی کور دیس قعد رضی اللہ عنہ تا نبی علیہ السلام کو فرمائے ویزا داغ عمر بن وحشتا جو نتانا نکالا او وقت ورطوی رکھتا نور ما ته پیغمبر علیه السلام را دی غریب خوشحال دی ورغه عمرو بن وهب رضی الله عنه دروازه ور اول اول استاد عمرو بن وهب دی وی وی تا پیغمبر علیه السلام ته سوال جواب کړی وی وی خان تا علی نبی علیه السلام ما ته را هغه دې د توقع ته ورې شکل ته دا هغه غریب یې را چیرې یقینا د نبی علیه السلام په فرمان نه خو دالو قربان و تاکر اگرم دارم دارم کنید وی ترک سبر و قفضی تیو وی خدی نبی ری اختلاف مونگ لرشتہ را دے گلے لگم دنوں پر پارے رہے خاون میں انتخاب کرو وی دیر اگر سبی وی نکیو کٹے آگا کرو گورا چیغی و دروانہ کی دانتے ہو کبھر نو خدی واسن پریاد پریاد اچھا گئی گولو وی زمان دور مدد در گزارہ کنید حضرت شکر او دا دول دا دا خو اسنه نه کیدای موږ ورته گزارو دا نبی علیہ السلام مبارک د پیغمبر هغه موږ قربان واسنه کی سبا د موږ ورته پکای دی دا نبی علیہ السلام په دا کله روپ کو نبی علیہ السلام دوه چې موږ ورته لپاره د پکته ته وو دا سلام کار لپاره قانون کړل نو دا ولې پکای دی به مثلا موږ واپس ولې واپس دا هغه ظاهر ډول دا او شکل واپس دیتا مگورا چینا دا دوال ڈال سنگا رہے کولی ریو کل بند راک دے دیتا مگورا چینا را لے گی نیچا ہے قسم پا خدای چینا کم خواون انتخاب مال دوار دیار سردار کو کی آغا مال دا دیرو کولو خواون دانا من خشتا ہے شاب اتری نوا پس کے جنو سر مال دو سر پشا ہے نوا پس کے بے خفتے گا مرس کارو ہے زمان گرور پر اور نبی علیہ السلام دو واجی کارو ہے نا صحابی حضرت سعد رضی اللہ عنہ کو مند مند لگا نبی علیہ السلام دے لوی سے بتا حضور پاک مبارک پر فرمائے بے مہر بابا بے جما ستا والا کوئی تے نہیں خبر کہ خدا تعالی پر نگاہ کی وہ مہا شے والا بے ما سر سے جما پور نشتا رشتہ داران میں نشتا یا صادر ہے نہ پتو پلے اذان نہ لگ کر کمیس میں نشتا سپلے میں تو پے نشتا دا یا صادر میں حضور پاک مبارک عطا فرمائی دا یو سالر کتا غیر وقت مسارا او کتیا کن دیرا ای محل کو
رسته نشته و خزه غواری وی سب کمی سیم نو تو بیم نصب لیسم نبی علیه السلام ورته وی جدا سکارو با چه لاب شا حضرت عثمان رضی اللہ منور شا او دو سوا درهم دی ماو تیار کدن بگن علی رضی اللہ منور عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ دی دیو لور شا و ماو تیار کد دو سوا درهم دیو یو کس نوال شپک سوا روپے تیرو تل درارا لا قدره ورنه دو سوا درهم روڑ شپک سوا روپے پورا کرو پیغمبر علیہ السلام دارا نبی علیہ السلام دره سوا جدا کرو ویدار خد محمد جدا در سر کی او دره سوا ورنه جدا کر پخمل و مبارک اللہ سود ویلاس در مدینه منوری بازار تا فلی زان رو خدر سامان وارا خدر جامعه وارا زان هم سکا پلی جامعه وارا فلی نظام دوادو او یو بل صحابی او اگر تاو استاد دو کورا نیوی او سیر او یو دو توقف کوئی سیر وقف نیوی بس کارو شو محرمو شو دا کور سامانمو شو کورمو شو خدمو شو ویلاو استاد دلال شد واد سامانو خودا داری کور دیجی خدر دولی در پرو دری سو روپے کو سادر پورے ہوتا تھا پھر آپ کو تفضل مہم اولاد بازار کا پاگا دیو سو روپو سو دائی چکل بازار کیلئی دکاندار کا ورخ پتا اوزان لو قدر جامی چیرے اپنی آواز یو منادی دی آواز کون کی ریلا نکہ اس زمان دی زمانا کی بلو فکرو کی چیرے او زمان دی آدھو دو ماشون دا لو فکر نوے چھے مڑی باو کنو دمامے بیڑا نکو دکرنگی او سرے دی دمامے لگا گوار کئی آواز کئی خدای مو بخی او ضروری لانو خلق ور متوجری شو کسی چلو شو اگر اعلان کئی وی خدای مو بخا نبی علیہ السلام سرا صحابہ کر کی طرف سے جہاد دلا کسوک کا پیغمبر علیہ السلام طرف جہاد کی شرکت کو لغواری دکا یہ رہا گا سرے با جہاد دلی کی سامان جنگ گئی پلی تورا و نیزا و زغرا و حس مسدے پلی چې دا واد وو چې نبی علیہ السلام جهاد دلا او زه به ځان د واده سامان اخلم او زه به ښځې سره جوت تېروم او نبی علیہ السلام جهاد دلا دکان پر پوړی ودرېدو بیا سوچ کې شو پیسې لاستیک لګلې دوباره منادی اعلان کوي خدای مو بخښ اعلان واوره نبی علیہ السلام پلان کی طرف ته جهاد دلا که څوک د پیغمبر علیہ السلام سره په ملګرتیا کې جهاد کول غواړي ځان تیار او سامان به خپل بیا دې سوچ یا لوس اسی دې جهاد دلا شو او پیغمبر علیہ السلام غوسه دې مقدر پیسې را جمع کړې کور دې دلا وکړ خزه دې پر جهاد دای شو دې خوا کې سوچ کوم نو د دنیا پر راځو دې شخص دې نبی علیہ السلام د جهاد په میدان کې ګرځ او تورې به چلیږي او د بدل تک خپل کور نه دا څه دې کېږي بدرین دل بیا اعلان وو چې وایره بس تاسو پرې مودل منه اگر بازار پر خود بل بازار کا ورد اسی دن دوار جو تورے وارد او دا جگ سامان آگے وارد او یو کوٹے وارشتا نے آپ و توی پار دے اگر دا پل مخبہ کی پھٹ کسی رضا سر گیا ہے تول مخبہ کی پھٹ کتن دیئے پھٹ شو سر سر گیا ہے پا اسمانے سوچو مند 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 نبی علیہ السلام میدان سر دیو جو ورد سے چی مالان کا ورد سے جگ کر رہا جنگ شروع دے دم جہاد شروع اور دا سے مضبوط جہاد شروع چی دا کافران دا دلے دا سیو قابل مابو دو خمخ پکڑے سے سر گئے اتکاری سو کی پیجے یو صحابی بلتا ہوئے لکھا دا پیجے وینا سو یہاں دا ہوئے دا پیجے بلتا بلنا تا پوسکی بلتا بلنا تا پوسکی حضر تیری وزی اللہ ہوئی ویدا زمو مرګره نه دا چې ته نبی مسلمان شوی ته دا زمو مرګره خو په کې ده دا چې ته نو مسلم نه وي مسلمان دی اوران خو دا د دې بہادرې درا خل حیران دوه مضبوط بہادرې سره جنگي کې په کافر په سبولو کې درد نه نه وځي پیغمبر علیه السلام ته چا ال وی سې یو نبی مسلمان راغله او میدان کې جنگي اوره ذات بہادر او بلا کافرانی مردار نبی علیہ السلام کا پوسو کوئی کب یوں چھے آہا مہا مہا اسبان کی سو دے مخی تلوی صرف تر گیا دنگے وقت دلہ سفیت گڑے رہے او پہ یو کافر گزار دا سادہ رہے کمی سے نو سادہ رہے رہے اللہ کنا سے ناکتا شو دا اللہ سے سکارا شو مجھے نبی علیہ السلام اور توفتا وی ازو جنہو سادہ نخو گمان کو چھے دا سادہ
چې ما لراغه وي ما نه خلک نفرت کوي او بیا مولا خزو کتو مهر او پیسې مونږه برابر تاسو وشي تپوس ته صحابه ورمنده ورمنده کې دوست هغه کافر مردار کو بل پسې پلغل تپوس ته وکړه کسان الگ کسان کونه ساره او پادر یو مغه صحابه رامنده کې هغه صحابي نبی رسول الله ته وي لقد رسول الله مقتد هغه خزا وانا کور او ارسی په دې پوری دي او میدان تراغلې جد تراغلې پیغمبر علیہ السلام پوری دن خوشحالہ کی دائی زمان صحابہ کرام حضرت حمد اللہ رضی اللہ عنہ سے انتا کی وعدہ دے ہوتی خواہی آواز ہو رہے ہم سے پدے پرے خود رو راہ میدان دکھی دی غزیل الملائک اور فرشتو والا غسل ورکو ہے جناب چے نبی علیہ السلام تارا صحابی را رو یاحتا دے مکتا ساعت پیغمبر علیہ السلام اور تکتل دیکھ دیتے دیو کافر در طرف نہ کافر پر ملو کو دوست تو تولے میں اور چھوے ہو دو بار سختی ہو چھتا اس طرح پر رہے اور دو بار مضبوط خدار باندے ہو لگی کہ ازار خدول اور غریبیا نبی علیہ السلام اور صحابی آگا چھ پرے ہو اتویہ اس نے بولا گی پرے ہو دور بار تک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دور بار تک زانی پخبر اور رہا اور جس لنگے ازار اور رہا ساؤں نبی علیہ السلام میرا سب وجود کو پر اپل دے کے لاسے خوزان نبی نے بے لگے دلے اگا مخی والا پرانس او پکپل سادر مبارک بیر دوار و جہاد سردار مبارک راوی نے اونا خوائے پاک مخ والا پاک کئی ویرے سے پاک کئی او اگر تاہ سے سخ لگے دلے کہ لاغا غریب تقریبا نم دنا شورو ویرے سے پاک کئی پکپل مبارک سادر خوائے پاک سنسی او اگر سوائے اگا وقت کے اگر وہی دا خدای رسولا وی ما با جنت دار تفریری دا خدای رسولا دا جنت بولی با بازار تفریری دا خدای رسولا اللہ با بازار تفریری دنیا کے ہمارا خلق و نفرت کا و خیرت کی مبی خدای دار تفریری دا جنت بولی با بفریری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انتا فرمائی وی زماد پا آغا ذات قسمی زماد سادا پا اختیار کرد پا آغا ذات من قسمی کہ دا قیامت پا میدان کی دا خدای پا دربار کی بستا دا پار لگ دا لبا شہادت کو کہ دا مسلمان دا دا مومتی زما مخ کے خدای استا دا دشمن او دا کافر پا مقابل کی شہادت دا او دا دا وکری غلی نسال آوات شہید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاند او دا خاندان پس مقبل تا دوارو پا جلاش او صحابو تیواز کی ورا چلا رو رو صحابہ کرام دا نبی صاحب دے غیق مبارک نواز کو چلے دیر زیاد خب جنو دا دوارو جہا دا غفا خبر کہ دے خوش و صحابی را غیق لگو دے نبی السلام کوئی دے خدر رسول دا او دے خان دے او دے اول دیو خان دے او بیانی و جنو داولے نبی السلام کو فرمائے ویچی کل دمانا تفوسو کچھ ماں بکو دے جنت کے جنت کو رزان تطریری کنا او ماں قسم کو اچھے و زمانی پار ادار قسمی اذا ما صاد على بيع يا كده بدل الدوي في ذا الوقت فما ما يقدر يشتوي لذا كده حوزك او صرنا يو جام دو بورا دكره او ده فما ندرو في ريت ذا مشال في شكر يا خدا فدي خوشال شو في شكر يا خدا اذا ما خبرنا في الدنيا كده يشتوي لك شكر يا خدا لکه ما په خپله ولیده یو سوره چې د جنت سوره ده او د حوض کوثر نه اوبه راخېستي دی او په لاس کښې ولیدې وروړي والا شکر دې خدای ومې خندل چې الله زما خبره خو د دنیا کښې رښتونې کړ ای ما خپل طرف ته ځکه واړم چېرته د جنت کښې خدای کمې سورې او ښځې دله مقرر کړې دي هغې راځي او د روح یې قبض کوو لاس تېر شي نو ما ته حیا راغلې نو ما ته مخ ته بدله کوه پیغمبر علیہ السلام مخیار انسان صحابہ کرام داغ دشمنان نو نے پیغمبر دشمن سیگنی وجہ لے اولا صحابہ کرام نے وجہ آنی کی دسر نے دنگل ہو جاتے گانے وہ کا گل دو فاقیت دا شہادتا کا مرتبی معلوم دا شہادتا کا درجی وقت معلوم جدا قدر پنی دا شہید سمر روی مقام سمر روی رجل روح مر قاسم مر مر نوکتا سے دے لنشت او دا زمان ایمان دے چې کوم وخت د انسان لپاره مقرر دی نو په هغه وخت به درنه خامخا ساتي اینما کنتم یدرککم الموت
اینا ما کنتو کم زیکی چیئنو مرم اخلاسی دین چرا لاندی قیبا ولو کنتو فی بروج مشیدا اگر تلویو لیو محلونو بیلدنگو لیو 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 بیلدنگ ہم تارا مرم نشی بجدو مطلی احسان لپارا چیئی تبا مقرار لپتا ببری توخی مقرار لپتا توخی ببری کینسر مقرار لپتا کینسر ببری گولے مقرار لپتا گولے ببری دبل دلاسا مرد مقرار دے دبل دلاسا بمری نگو دکو کہ ایمان دے کہ اس لئے داوی مثلا یہ لئے داستو شروع ہو داو پھر ایک لنگی رہے نوے ترے نوے مرد ندا ایمان مقصاد ایمان دے دے جتا وہ پکنے رہا یقین ہو دا ایمان ساتھ دے ایمان کم سیز مقرار دے کم وقت مقرار دے کاغا تے بدا رسند دے خاما خاما چی مرشتا خاما خارا ہے پنیتا دے مرد بینے بینے دے دارد چې کوم وخت مقرر دی نه مخکې کېږي وروسته کېږي بیا د مسلمان د شهادت نه ولې او بیا روح دا د شهادت نه د مومن شهدا او ته ورسېد دا پرون چې زموږ د کلي صاحب الله صاحب شهید یا د جی آباد صاحب صاحب شهید یا د نو شهدا دا شهادت الله دا چې صح شهادت دا چې د قطرو وجودونه د قطرو او بیا چا مقابلہ کی شہادت دا امریکی مقابلہ کی نہ ٹولی دنیا دا کافرانو مقابلہ کی شہادت جو دا امریکی ظالمان اشر ولا راہو تے شہر او شہری آبادے باندې کوئی جماعتی بمبر پس پتالو نو بمبر ما دا بلو یو سو ودیو شوی یو صحافیان دا غریب پاکستان ریزاد تو بکی خلدی ویسی سلیو ناغی تو پوچھو نہ دوبارہ یہ تپوس دو کو یہ پاکستان داخل دے افغانستان سر مرگری دی مائے وہ ایک دوی تاک تا اعلان جہاد کی دی بزیور پسے میں بالکل جو کوئی دعوت ہے ایو صاحبی وانا تپوس ما اور دا جنگ کو دا امریکی ہو دا افغانستان دے کنوی اور میرا لندن سر والے مرگری دی دا جاپان دا فرانسو سر والے مرگری دی تاسو دا کفر کو وجہ اوبر سر دے مظلوم مسلمان خلاف ولاری او زمان افغانستان کے مسلمان رشتہ خود لا الہ الا اللہ رکھتے نمو دا اگر ویس کے نور سے خلوب نشتہ زمان دا اگر رشتہ داری دا لا الہ الا اللہ نتر دا کفر پا وجہ یوم سر ولا رکھتے او زلی دا دیکھ کے لیمی دا رشتے دا وجہ نام اقل رور سر ونجن کی اونا دا قدرے گا او بیاوی یرم مسلمان خلق ہوئی کے دہشت گر ماوی پتور لدنیا کی میدان سر پغت ورفاظو لکے پر ٹولا دنیا کے وہ ماتا دونا خواہے کہ مسلمان جنہ پر کافر اگر کرے وہ خواہے سکھ دہشت گرد میں دہشت گرد کافر دی امریکہ دا چیزے پر ایک مسلمان آن لگیا ہے پر فلسطین کے مسلمان پر اسرائیل ہم نبی کہ اسرائیل لگیا ہے اسرائیل ہے پر چیشنیا کی روس پر لگیا ہے پیراک کے پر لگیا ہے امریکین پر پر افغانستان کے امریکین پر تو ظالمان ہوں گے تصویر دی ترا دے پا ماں باندے بمورا اور دے بمبارے را باندے کہے نو کہ دخل دفاع کو او خل زادر نمج کو نو دے دہشت کر چو وہ تفاق شوئے اور دے دے ظالم امریکی دے مسلمان پسر اور بل کرے دے جب خیر دے ظالم پھر دے کرے جب معشومات دے ظالمانو یقیمانان کرے جب وطنوں دے ظالمانو لوٹی لوٹی کرے جب جمعاتوں دے ظالمانو شہیدان کرے او زمون قرآن شریفون و پاری دویت دست نس کلی تا سنن ضرب مومن و گوه او باغا کی آغا تصویر و گوه در افغانستان در قرآن شریفون که پاری پا گولو لگیلی در دست نس کلی جد مشرف کوئی وی زمائی تا مرد نقصان دی ستیر تا مرد او ستاج جر جوهری تکنالوگی در قرآن نزیاد دا اگر پا قرآن بمباره کی اگر پا حدیث بمباره کی اگر پا مسلمان بمباره کی اور دا جہاد نہ دے دا مسلمان خیر دے کمری ہو جس تا تا نقصان نہ رسے گی تو تاو تا پتے رونا ستا سو بم قبرو نہ ہو رہے مات کرو ٹی وی نشتا تو کر رہے الحمدللہ اوپر ایڈیو قبرو نہ ہو تو کشمیر کی آیا ہو دے بل دے چکے ملشن دیوی دو بر شہیدان تیسے ہوئی کہ نہ ہوئی شہیدان ہوئی کہ نہ افغانستان کی جدا کم بیتایا پاسپتال کی دا خزے و معشومان ملے دا پاکستان قبرو نہ سوئی وی اتنے حالات کوئی کہنا شہید لفظ اس دن دبئی یعنی کی زنا اور بیا کم شہداء کے افغانستان نہ دل تروڑی ابھی تلار نہ پری
هغه شهداء په تورخم بند کړل، نو اتر نهه ګینډۍ په لارو په کشتو کښې راته وکړل. او پرون دا شهید څومره ظلم، قسم دې درم چې سړي څوک دې ظالمانه سره. پرون دغه شهید زه لاړم ما په ګنداو کښې چې زمونږ کوم ملګري دي، هغې ته مې ټېلفون وکړ، مې دا تاسو دغه څه ته ناست زما د کلي یو شهید چې تاسو نه شئ دغه کول. هغوی پسې را پاتې اوبلې ورسره دوباره بیا واپس مې ټېلفون وکړ، مې څه وکړل ویدلغې شهید ته وپاسې لږ یو ګنټه بس بدل بیا دې به ګټه درې پاوه تېرې بیا ونه دلته خلکو خو بل خوند ما په لته یاره لاړه ټېلفون مې وته مې لکه سچې وکړل قوم د بابل مویس صاحب صبر وکړه اوس به درور فکر وکړي څوک وي پسوان راته وکړو نه حکومت ګورنر په خپله تللی دی هلته دا الله او دا به نه کړې نو موږ پولیټیکل کلب خبرې ترې وکړې د هغه هغه پټه سمپټه ټوکې او دوست او در روان کړې په غرور یې درور ظلم دی کنه ډاکټر کې ستا شهید اون غفتل فراغ تابود او بیا پا غرون و پتو لارو مائن دلتا کرو رسی نام زادتا مسلمان آتا یو شهید دا بزمکا کی او دو تا دا زیر پا پاکستان کی دشتا نن حکومت ہو فکری بدل ولی بدل تا ویدا دا شیدان ولی پاکستان دارا دا شیدان ولی پاکستان ہو فکری بدل تو پر دا ملکی نا یارا دا امریکا خود ہے امریکا شیئے افغانستان سره به څوک کړي د بمبارۍ به وکړي شهادتونه به وکړي پاوی که نه رېنو د فوټو د عدد نه ده پرون یې اوولس ګورېله کسان د امریکې سرونه دې پرې کړي دي اوولس دوی خبرې نه کوي او وایي دا حلال کړې دا سرونه به موږ امریکې نه په تحفه کښې لېږو ته به خاري خو راوړې که هغې لیکافرې چې کومې دله وویشتلې هغه چې کوم کمانډو دې وسلې پرېښودې وتښتېدل دغه نڅوب دې څه شو ورونو افغانستان مسلمانان د پاکستان د حکمرانانو ډېر زیات خفه دي هغې وي عوام یې زمونږ ملګري دي عوام خو مونږ ځان وجې دي لیکن د حکومت نه ډېر زیات خفه دي وي دا څومره چې به مونږ کېږي دا د پاکستان د حکومت نه کېږي مونږ څه کړو دوا ته پر وختې وې دوا کوو دوا وکړې دوا وکړې دوا ته نه سره د وسلې سره د طاقت د حکومت ده مونږ صرف دواګان ولې زمونږ مشران ډېر خوند دي وکړې چې الله تعالی زمونږ دا چې کوم شهیدان دي د خدای پاک د دوی درجات عالی نصیب کړي او دا یو اعلان دی درته چې اوس د لمانځه نه پس د جمعې د لمانځه نه پس په جاغري په چوک کښې زمونږ خبر ګوته جلسه ده او هر جمعې ما هر جمعې پر د لمانځه نه پس به جلسې دي هر اتوار په خور کښې جلسه هر اتوار او هر جمعه د لمانځه نه پس په جاغره کښې جلسه بلکې یوازې جاغره کښې نه نن په ټول صوبې سرحد کښې په هره ضلعه کښې جلسه ده او د دې ظلم خلاف چې دا زمونږ شهیدانو سره دوی کوم ظلمونه کوي او دا امریکې خلاف نو مونږ دې په قلاب نه یو نو تاسو چې مونږ وکړې انشاءالله ټول ملګري دا یو جهاد کولی شئ دا یو ګټه جمعه ګټه خو خپل وخت ایستې شئ کنه او زمونږ مظاهرې پرامن مظاهرې وي مونږ د جنګ جګړو قایل نه یو نو تاسو ټول چا ته دې چوک کښې انشاءالله په دې جلسه کښې شرکت کړی موکې رب العالمین دغه شهدا او منقبې دې لیدلې او خدای پاک دې وارثه او صبر وکړي الله مونږ هم دا درخواست کوو چې د لویو کافرو مقابله کښې خدای مونږ هم د شهادت ملګری کړي او خدایا دغه امریکې د برطانیې د کورونو په خپل قهر تباه کړې باندې خدایه مونږ خو یې ډېر خفه کړو خدایه زمونږ ښځې زمونږ لوڼه زمونږ خویندې د کونډې زمونږ بچي خدایه پاتې یتیمانان نو خدایه د امریکا ته تباه برباد کړي خدایه د دوی ښځې دې تباه کړي د دوی نرم تباه کړي د دوی بچي دې تباه کړي او الله دا بیړۍ په خپل قهر غرق کړي او چې څوک یې ملګري دي خدایه هم ورسره تباه کړي خدایه چې څومره مسلمانان د افغانستان مظلوم مسلمان صرف قرآن و سنت کا پارا لگیا ہے او دا فلسطین او دا چیچنیا او دا بوسنی او دا بوسو چی سون دا ایران نا مظلومان مسلمانان دی دا ظالمان کی ظلم خدای دا غلطہ حفاظت خدای دا پرشتو پر دری حفاظت او دا کفری تا قطون او دا قوتون و فخت اللہ قہر سر خدای تبا ورمان اللہ دے شہداء و وارثان و صبر ورکے
اگر شہادت مرتبے ہوتا نصیب کے اور نور جسم میں شہداری پاک بلڈنگ کی بند دی یہ رہی قریبانا نخدہ پاک عریب مخیر بانے رو رستے ہیں رب العالمین سوک کے رکاوٹوں نے جوڑی تقریب اخفل دو یرانا والے اخفل قہات بنا لے اللہ آخر وقت مقیدہ کریم نصیب جلال اللہ محمد